سلامونه، وخت مو په خیر. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې بریالیتوب چې نیمه نهایي لوبو ته لاره پیدا کړې ده، دا د تاسو ټول ملت ته مبارک وي. د کرکټ په تاریخ کې نوې پاڼه. افغان اتلانو یو ځل بیا وښوده چې د نړۍ سترو اتلانو ته هم ماته ورکولی شي. لومړی ځل دی افغانستان د نړیوال شل اوریز جام په کې نیمه پای لوبو ته رسیږي. هغه څه چې افغانانو ورته شیبې شمیرله، هغه نن ورځ افغان اتلانو افغان ولس ته راوړل. دا چې د افغانستان د کرکټ ملي ټیم تر دې ځایه څنګه رارسېدلی دی، څه په مخ کې پراته دي، او آیا دا تصور کېده چې د افغانستان د کرکټ ملي ټیم دې په نړیوال شل اوریز جام سیالیو کې چې د نړۍ د ستر قدرتونو هلته پراته دي، د هغو په منځ کې تر نیمه پایلو پورې راورسېږي؟ په دې مارد باندې بس کوم. د کرکټ بورډ عمومي مشر میرویس اشرف راسره پرلی کړی. اشرف صاحب، ډېر امانه ده چې وخت مو راکړی دی. اول خو د کرکټ یا د اتلانو دغه بریا تاسو ته هم مبارک وي. دغه راز په څه کو احساسات مو څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په خپل وار سره زه هم د دغو سترو بریاوو چې په نړیوال جام کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ترلاسه کړ، ټولو ولس ته، د افغانستان ټولو خلکو ته مبارکي وایم. بااستعداده لوبډله لرو، استعداد یې ټولو دنیا ته معلوم دی. پیاوړي لوبغاړي لرو چې وطن او افغانستان ته لوبه کوي، زیار او زحمت باسي، تر څنګ یې ورسره کوچنګ سټاف هم ښه لرو. موږ هم ورته لږ څه داسې پروګرامونه ډېر په خپل وخت سره ونیول چې ویسټ انډیز ته مو لېږلو، ښه مجرب کوچ روزونکي مو ورسره کړي دي. دا ټول چې سره راګډ کې نو داسې یو سترې بریاوې ورڅخه جوړې شولې چې ټول ولس ورباندې ویاړي. دوی خپل زیار او زحمت دی، او دوی ته چې کوم پلان او دوی ته کوم پروګرام ورکول کېږي لوبغاړو ته، د کوچ د کپتان له طرف نه، او دغه څو میاشتې چې دوی د یو هدف لپاره کار وکړ چې په دې سیالیو کې په پرفارمنس کوو، کارکردګي به کوو، غټې لوبډلې به متو، الحمدلله بالاخره په دې ټورنمنټ کې رنگ راوړ، او هغه عملاً هغه پلانونه لوبغاړو عملي کړل او بریا ته ورسېدل. یعنی د بریالیتوب راز د کرکټ د ملي ټیم په دې کې دی چې محنت او خواري یې کړې وه، ډېر زیار او زحمت باسي او بااستعداده دی ماشاءالله. او څنګه چې دوی تاسو ولیدل ویښودل، او ترمنځ یې هغه همغږي او هغه یونیټي او هغه اتفاق اتحاد زیات شوی دی. پخوا مو اوس هم دی، د افغانستان لپاره لوبه کوي، د افغانستان د ولس لپاره لوبه کوي، د افغانستان د نوم لپاره لوبه کوي، د خپلې لوبډلې لپاره لوبه کوي، او الحمدلله دا دی چې په ټوله دنیا کې د افغانستان ټیم مثال ورکول کېږي چې د یو یونټ په صفات، د یو اتفاق اتحاد لوبډله چې د افغانستان خپل ملک لپاره لوبه کوي، یا ډېر درانه درانه مثالونه نورو دنیا کې ورکول کېږي د افغانستان د لوبډلې. اشرف صاحب، نن د افغانانو لپاره د خوښیو څخه ډک سهار پیل شوی دی. افغانستان د کرکټ ملي ټیم د تاریخ کې لومړی ځل د شل اوریز نړیوال جام کې نیمه پایلو به ته ځان رسوي. ستر ټیمونه ماتوي، استرالیا یې ماته کړې. د استرالیا د ماتېدو دلیل همدارنګه چې افغان اتلان هلته بریالي سو، هغلته هم د راس په څه کې وو، څومره محنت یې کړی و، تاسو به خبرې کړي وي حتماً له لوبغاړو سره. نامه خدا ویاړو په خپل اتلانو، په خپل ملي لوبغاړو باندې، چون موږ په خپل لوبغاړو باندې باوري وو چې دوی په استعداد باوري وو چې انشاءالله دوی په دې نړیوال جام کې، لکه څنګه چې راشد په خپلو انټرویو ګانو کې ویلي دي، موږ نورو لوبغاړو ویلي چې انشاءالله دا ځلې به دا نړیوال جام لږ مختلف وي، او موږ ته ډېر چانس شته چې په کې پرمختګ وکړو. نړیوالو مبصرینو، پخوانیو سوپر سټارانو هم ورباندې تبصرې وکړې، لکه براین لارا او نورو. بالاخره دوی ثبوت ته ورسوله دغه د خلکو چې کوم نظر و، کوم فکر و، یا د موږ چې کوم سوچ و فکر و د لوبډلې لپاره، الحمدلله هماغسې پرفارمنس یې وکړو، هماغسې شایستګي وښودله، د یو ګروپ په صفت، د یو ټیم په صفت باندې، چې تر منځ یې ډېره ښه همغږي وه، یو ډېره ښه هماهنګي وه. په ډېر خپل وخت سره بیا هغه د کوچ د کپتان پلان او پروګرام عملي کاوه، چون ما مخکې هم وویلې، بیا یادونه وکړم، څو میاشتې راهیسې دې لپاره پلان روان و. بالاخره موږ لوبډله ویسټ انډیز ته وخته ولېږله چې ښه تمرینات یې وشي، چې ښه له آب و هوا سره بلد شي. براوو د ویسټ انډیز اوسېدونکی دی، د ویسټ انډیز هېواد نه تعلق لري، هماغه مالته ورته د روزونکي په صفت کې. نو دغه ټول شیان چې سره راګډ کې، ماشاءالله لوبغاړو ډېر زیار او زحمت وایسته چې نتیجه یې تاسو په مخ کې ده. درست. نړۍ ته د افغانستان دا بریا څه ډول تصویر د افغانستان بیا وړاندې کوي ستاسو پاند؟ کچیرې وګورې، له سچن تندولکر نه نیولې تر مایکل وان پورې، د دنیا په سطحه باندې چې څومره غټ کرکټران دي، څومره غټ لوبغاړي دي، حتی تر سیاسونه پورې،
د افغانستان مثال به هم ورکو اته د مجد خپل د هیواد په سطح باندې ټول ولس دغه سترې لاسته راوړنې ستایي او یو نوه امید له خپلې لوبډلې لا ورته زیات شو چې په خپلې لوبډلې باندې لا زیات دوی باوري شول چې انشاءالله پایلوبې ته به هم وځي د دنیا ستر ټیمونه به متئ چون دغه داسې وړوکی افتخار نه دی چې افغانستان په نړیوال جام کې دومره ښه وځلېده چې تر سیمی فاینله پورې ځي. دا دا یو ستر تاریخ دی نو انشاءالله نور به هم مخکې ځي او د دوی په استعداد او دوی په ټیلنټ باندې موږ باور لرو. اشرف صاحب د افغان وګړي په توګه کراته وای آیا فکر د کاوه چې افغان اتلان به تر سیمی فاینل پورې ځانونه رسوي؟ ما کاو دیو لوبغاړي په صفت باندې دیو تخنیکی فرد په صفت باندې ما چې خپل لوبغاړي دل د راشد او اعظم او اراده مې چې لیدله د لوبغاړو هغه جذبه مې چې لیدله بیا چې موږ اخبار اخیسته د ټیم له منیجر نه هغه موږ ته ډېر ښه خبرونه را رسول چې ماشاءالله په ټیم کې ډېره ښه همغږي ده ډېر ښه یو بل ته احترام شته یو بل ته په اصطلاح باندې درناوی شته د یو هدف لپاره راغلي ټول هماغه هدف یادوي چې موږ به ځان رسو سیمی فاینل ته او ستر ټیمونه به متو نو هغه شاین لامل شو چې الحمدلله دومره یو تاریخي پرفارمنس یې وکړو. د یو سپورټسمن یا د یو لوبغاړی په صفت خو ما دا منله یا د دوی په استعداد مې دومره باور و چې موږ به انشاءالله لوبډلې متو تر سیمی فاینله پورې به ځو. یو څه خلک وایي دا ځل چې افغان لوبغاړي په نړیوال جام ته ورغلل له پوره انګیزې او له پوره انرژۍ سره ورغلي او همدا د دې لامل شوي چې یو په بل پسې بریاوې د افغانستان په ګټه باندې راځي. دغه به انرژي په دې ټورنمنټ کې له کوم ځای سوی ولې له وړاندې د افغان ټیم سره دغه انرژي نه وه؟ اوس خو ماشاءالله ښه دي اوس لوبغاړي تمرینات هم زیات کوي فټنس کچه هم ښه شوې ده او تر ټولو ښه خبره چې دا ځلې په نړیوال جام کې چې موږ کوم پرفارمنس وکړو 2023 کې هم ډېر عالي وو ولې دا ځلې ډېر زیات عالي وو. په درې سره رشتو کې الحمدلله موږ پرمختګ کړی دی ښه والی راغلی دی که هغه بیټنګ دی ښه بیټنګ شوی دی ماشا بالنګ خو بهترینه شوی دی د فیلډنګ د موږ وګورو څومره ښه شوی دی له دې نه موږ اندازه کولی شو تاسو اندازه کولی شئ چې ټیم څومره کار کړی دی څو میاشتې مسلسل څومره کار کړی دی په کمپونو کې بیا ویسټ انډیز ته مخکې تګ وو د راشد مخکې نه پلان وو دا به یې ویلي چې سہولت برابر کی پروگرام دس د مخکیزو لوبغاړو په فټنس باندې ډیر کار کاو او دس کیمپونو کې ډیر کار کاو یا هدف ګول د موږ دغه شی و چې په نړیوال جام کې موږ غټو ټیمونو ته شکست ورکو او یو له پوره امادګۍ سره لاړ شو. بالاخره هغه امادګۍ ډیره زیاته ښه وه نتیجه تاسو ولیدله چې موږ هلته سترو غټ ټیمونه ما د بریا د افغانستان د خلکو پر شونو باندې مسکا هم خوره کړله. مونږ راتلونکي په نیمه پایلوبه کې چا سره د افغانستان د کرکټ ملي ټیم لوبغاړي مخامخ کیږي سویلي افریقا دی او کنګلند یا هندوستان؟ د مونږ مسابقه به په سیمی فاینل کې نیمه پایلوبه کې له افریقای جنوبي سره یي و انشاءالله پوره پر امید یو چې د مونږ څه رقم لکه څنګه چې په دغه تیرو سیالیو کې افغانستان لوبډلې څه رقم لوبه نندارې ته وړاندې کړله په هغه جذبه په هغه اتفاق اتحاد که مونږ لوبه وکړو انشاءالله ساوت افریقا هم متو انشاءالله موږ به نړیوال جام فاینل ته وځو. د ساوت افریقا ماتدل آیا شونې ده ځکه هغه هم یو ستره لوبډله ده؟ دسې ده چې اجتماعي لوبه رتبن چې په ښه پلان او پروګرام سره وشي په هغه صحیح جکی هغه پلان عملی شي او ګټه ترې نه واخیستل شي د کوچو د کپتان څنګه چې دوی ته پلان ورکول کیږي او په هغه وخت کې چې عملی کی نو تر ساوت افریقې خو آسټرالیا غټه لوبډله څنګه ماته شوله څنګه د اتلانو شکست ورکړه نو یو عزم غواړي یو اراده غواړي په ځان باور غواړي زیار و زحمت غواړي او هغه د موږ په لوبغاړو کې شته انشاءالله لکه څنګه چې وښودله نو تر آسټرالیا خو ساوت افریقا غټه لوبډله نه ده که د تیرې لوبې یا نن چې کومه لوبه وکړه یا آسټرالیا نیوزیلینډ سره چې کوم رقم لوبه وکړله همدا رقم لوبه وکړي یولس نفره په همدې جذبې په همدې مهارتونو سره انشاءالله افریقا ته شکست ورکړي. لنډه ده ما بیرته راګرځو. د خبر د برنامه دوام ته ښه راغلاست اشرف صاحب. تاسو یعنی انداده چې افغانستان چې استرالیا په شان ستر قدرت مات کړی دی ساوت افریقا هم ماتولی شي؟
منظور مې دا شی دی چې ښه کرکټ یې وکړ. که داسې ښه کرکټ وکړي بې شکه یې متولی شي، ولې دا مونږ منو چې هغه هم غټ نوم دی، آسټرالیا هم غټ نوم دی، ساؤت افریقا هم غټ نوم ده. ولې که چیرې مونږ د ښه پلان او پروګرام سره مخکې لاړ شو او منظمه پلان ورته ونیسو، بیا یې عملي کړو، ښه کرکټ وکړو، طبعا مونږ ساؤت افریقا متولی شو. اشرف صاحب، پلان خبره مو وکړه د نیمه پای لوبې ته د تللو لپاره، آیا له وړاندې پلان جوړ شوی چې دوی بیا هلته له کوم ټیم سره مخامخ کیږي او پلان باید څه ډول واوسي؟ پلان ترتیب شوی ورته؟ پلان خو داسې نه کیږي، اوس مونږ ته معلومات نه وو چې مونږ په اصطلاح باندې اول سر کې چې کله تللو ډایرکټ خو مونږ نشو ویلی چې سیمی فاینل به هم چا سره یې. مونږ متواتر سلسله په سلسله سیالۍ وګټلې، بالاخره تر سیمی فاینل پورې ورسېدلو. سیمی فاینل دادی مونږ د ساؤت افریقا سره دی، انشاءالله تر سبا بل سبا پورې وخت لري، دې ته به هم ښه منظم پلان او پروګرام ونیول شي. د هغه د افریقې د لوبغاړو هم د بالرانو هم د بیټسمینانو هغه ویډیوګانې به وکتل شي چې هغوی هغه ضعیف او قوي نقطې پکې وکتل شي، د هغوی د بیټسمینانو هم د بالرانو. نو انشاءالله پر امید یو د لوبغاړو هغه مورال هم ډېر لوړ دی ماشاءالله. نو انشاءالله یو قوي پلان او پروګرام سره. اشرف صاحب، تاسو له ریاض څخه وروسته د لوبغاړو سره خبرې کړي، د لوبغاړو روحیت څه ډول وه، د لوریانو سره لوبغاړو سره هلته انګیزه څه ډول وه، اوسمهال هلته څومره خوشحاله و دوی؟ چې رښتیا خبره سي، تر شپې تر ډېره پورې ویښ وو. منیجر سره سره خبرې وشولې، راشد سره هم وشولې، بعضو نورو لوبغاړو سره هم خبرې وشولې، مبارکۍ مې وویلې، ډېر زیات خوشحاله وو. هغه منیجر صاحب د لوبغاړو بعضې چې زیات خوشحاله وو، زیات دغه مسابقې د ګټلو نه بعد چې کومو کورونو سره مبارکیانې په سوشل میډیا باندې، نو یو ډېر ښه تاثیر په اصطلاح باندې یو ډېر ښه مثال یې و، ډېره ښه لمانځنه یې کړې وه د دې مسابقو د ګټلو. ډېر زیات خوشحاله وو، له موږ نه لوبغاړي ډېر زیات خوشحاله وو چې دوی وویلې چې موږ افغانستان ته ویاړو، افتخار راوړو، تاریخ. نو دوی دغه تاریخي بریاوې پرون شپه بله شپه چې ما آسټرالیا مات کړل لمانځلې وې، نن همدا دی سیمی فاینل ته لار پیدا کړل، د بنګلادیش هم ووهه، دغه بریاوې دغه خوشحاله هم دوی لمانځلې. اشرف صاحب، یو بل بحث دا دی چې لومړیو کې بنګلادیش هم چې کله د بیټنګ لپاره راغی، خلک وایي چې بیټنګ یې ښه پیل کړی و. بنګلادیش هم خلک وایي چې یو قوي لوبډله ده، د هغې ماتېدل اسانه کار نه دی. تاسو انسرې، تاسو هم لوبغاړی وایي، د بنګلادیش ټیم څنګه ارزیابي کوئ؟ طبعا بنګلادیش ښه لوبډله ده، ښه منظمه لوبډله ده، په خپل هېواد کې خو دوی لا ډېر غښتلي دي، ډېر پیاوړي دي. نورو هېوادونو کې هم دوی ښه لوبه کوي، ښه منظم مدبر داسې مجرب کوچز لري یا روزونکي لري، مصارف هم ډېر کوي په لوبډله باندې، ښه سهولتونه په خپل هېواد کې لري. ولې نن الحمدلله د موږ لوبغاړو زیات ښه کرکټ وکړه، که په بالینګ کې وو، که په بیټنګ کې وو، که په فیلډنګ کې وو، تر دوی ښه کرکټ وکړه او نن یې میدان وګټه. بنګلادیش داسې بنګلادیش هم شل اوریزه کرکټ کې بعضې لوبډلې څوک داسې اسانه نه شي نیولی، ټولو ته داسې ښه نظر سره کتل کېږي، ټولو ته داسې یا داسې په اصطلاح باندې ایوریج لوبډلې ویل کېږي. بنګلادیش هم ښه منظمه لوبډله ده، خصوصا بالینګ یې هم ښه دی، بیټنګ یې هم ښه دی. خو نن مونږ د مونږ لوبغاړو تر بنګلادیش ډېر ښه کرکټ وکړ. اشرف صاحب، هغه ولیدل شول ځکه هغه د کلتاسو لو لو په سکرین په صفه خو د څه کار کېده چې د لکان څه کوي، ولې دی یو تخنیکی یا دی یو لوبغاړی په صفت چې ما دغه ویکټ چې تکتل پاغه کې د فاست بالرانو بال کټ کېده، هم سیم کېده، هم سوینګ کېده، هم سپینرانو غټ غټ ټرن کېده، غټ غټ بریک کېده، لاندې بم پاتې کېده، یعنی اسانه ویکټ نه و په یو حساب باندې چې موږ یو سل پنځه لس روپۍ وکړ، سیر یو څو پنځه لس شل رنځه به کم کړي، خو ولې ویکټ سخته وه، ویکټ مشکل وه، سیر چې موږ لږ څه ډاٹ بالونه هم وکړه. په ځواب کې بیرته تاسو بنګلادیش ولیدل چې هغه هم څنګه د دې رنځونو په تعقیب کې څنګه ایساره شوله، یا څنګه دوی تر دې محدوده کړ چې دغه ټارګیټ پوره نه کړي. تاسو به حتما لوبه لیدلې وي، هغه کله چې افغانستان یو څه تر فرشر لاندې و، په شار پې و، شکیب الحسن د هند د بنګلادیش هغه لوبغاړی چې همیشه ډېر ځان ته د مغروریت احساس ورکوي، هغه ډېر خوشحاله و کله چې وبایلله، هغه څه و چې د هغه د شونو څخه مسکا لره او په دې مسکا پر ځای باندې ژړا پر خوله باندې راغلله، او افغان اتلانو دی په یو ځل بیا په خپل ځای باندې کېنه و چې شکیب الحسن د راشد خان په وړاندې بر نشي کولی لوبه ترسره کړي. خو یو خبره داده چې بیټنګ د افغانستان یو سل او پنځلس رانزه هلته کړي دي، خلکو نظر تاسو په سوشل میډیا کتلی هلته وایي چې د بیټنګ په برخه کې افغانستان نه هم ستونزې لري،
د بیټنګ په برخه کې ول افغانستان تر اوسه پورې له ستونزو سره مخامخ دی؟ تقریبا که او وای په ټاپ آرډر کې هغه لومړني کوم بیټسمنان چې دي، په میډل آرډر کې بعضې لوبغاړي چې فارم یې نشته، هغه که نجیب دی یا کریم جنت دی، که چې نبی وګوري د نبی دونه یعنی په اصطلاح باندې هغه فارم ته موږ منتظر یو چې خدای هغه فارم راولي چې دی بیرته د بیټنګ فارم کې هم راشي، ځکه چې موږ یې په حسابو افغانستان یې په حسابوي نجیب زاده نام دسی. نو انشاءالله دوی فارم به راشي. او بله ښه خبره دا وه چې موږ سره آپشنې زیاتې وې، که هغه په بالینګ کې وې که په بیټنګ کې وې. موږ نن عظمت هم بالینګ ونه کړ، نن په اصطلاح ننګیال خروټي هم بالینګ ونه کړ، ماشاءالله موږ سره آپشنې زیاتې دي. او په ټاپ آرډر کې دي، موږ دا دی اوس که بیټنګ ته وګورې، درې میچونو کې درې داسې سیالۍ شوي دي چې تر سلو پورې ملګرتیا شوې ده. دا هم یو ریکارډ شو په نړیوال جام کې، یا په تر اوسه پورې چې څومره نړیوال جامونه شوي دي. میډل آرډر کې لوبغاړو باندې انشاءالله کار کوو، کوچز مور ته نیولي دي یا دغه روزونکي چې دي ورسره، اوس یې ورسره ډېر کار کړی دی. تبن شل اوریزه کرکټ دی، شپږ اته لوبغاړي خو نه چلیږي، تبن یو په پنځوس کوي، بل په څلوېښت شاوخوا رنځونه کوي، یو ټوټل یو یو هدف به جوړېږي څوک په پنځوس یا شپېته. نو موږ لوبغاړي په میډل آرډر کې دا منو چې هغه فارم یې دومره ښه نه دی، بعضې په میډل آرډر کې بعضې لوبغاړي ښه ونه چلېدل، خو امید لرو او امیدوار یو انشاءالله چې راتلونکي میچونو کې به ښه شي. د نوین بالینګ څنګه ارزیابي کوئ؟ نوین خو که وګورې د دنیا په سطح باندې د راشد نه بعد که زیات لیګونه کوي یا د لیګونو زیاته تجربه له غټو لوبغاړو سره که لوبېدلی، د هغې جملې نه یو نوین الحق هم دی. ماشاءالله ډېر له تجربې نه برخمن دی، دی چې څنګه هغه ورو توپ اچونه کوي، څنګه چې دی بلاکري کوي، هغه سلو باونسر چې کوي. ماشاءالله نن تاسو ولو چې مینو د میچ ټول میچ راشد او در راواړو بل طرف ته، یو یو لحظه خو داسې و چې میچ له موږ نه تللی، ولې دوی خپل همت ونه بایله، دوی چې کومه تجربه، دوی چې کوم څه زده وو یا څه چې زده کړي وو یا څه چې دوی سره په مغز کې وو، هغه په کار واچول، الحمدلله نتیجه یې ورکړله. راشد یو ډېره ښه کپتاني وکړله، یو ډېر ښه لیډرشپ یې وکړ، ډېر ښه تغیرات یې په بالینګ کې وکړه. نو هغه نتیجه شوله چې موږ میچ له بنګلادیش نه داسې په هغه آخري صحنه کې وګټه. یو یو لحظه کې خو هغوی ته داسې هدف ښودل شوی چې په دولس اوورو کې به تاسو دغه یو سلو شپاړس منډې کوئ، ځکه هغه اول سر کې هغوی لږ تیزه توپوهنه وکړه، درې وکټې زر لاړلې، بیا وړکو کنې پارټنرشپ وسو، وروسته بیا ماشاءالله راشد دوه درې سر په سر آؤټ کړه، نوین همداسې پسې آؤټ کړه او ټول ټیم هم آؤټ کړه. مننه لنډه ده، ما بیرته راګرځو. د خبر د برنامه دوام ته خراغ لاست. افغانان نن ورځ په نړیوال سټیج کې ستر لوبډلې چې ماته کړې دي، آیا کله هم دا فکر کړی چې د افغانستان کرکټ به دومره مخته ځي؟ یو خو داسې دی چې شل کاله مخکې دا سوچ و، یا پنځلس کاله مخکې چې موږ سهولتونه نه درلودو، یا موږ په دې کچه باندې لوبغاړي نه درلودو، یا دومره لوړ استعدادونه هم نه درلودو. هغه وخت کې صحیح ده، موږ داسې ژر فکر نه کوو چې موږ به داسې سترې سترې لوبډلې وهو. دا مو ویلي چې د افغانستان استازولي به کوو، یو وخت به بیا د ورلډ کپ برخه یو، د نړیوال جام برخه به یو، بیا به موږ ته د شلو وریزه یا د پنځوسو وریزه هغه سټیټس و، د نړیوالو سیالیو کولو احسیت را کول کیږي. دومره ژر هم فکر نه کوو په هغه ورځو کې. اوس خو ماشاءالله موږ ځکه چې هغه وخت کې موږ سهولتونه نه درلودو، مالي لحاظه موږ هېڅ شی نه درلودو، د ګوتو په شمار لوبغاړي وو، هغه د کرکټ بنیاد ګزاران وو، هغه د لومړی نه یو ورځو هغه لوبغاړي وو، لکه رئیس احمد ځای وو، نوروز منګل وو، شاهپور وو، دولت کریم صادق، دوی دغه نور ملګري دوی وو. روسته روسته داسې سلسله وار د موږ کرکټ په ښه کېدا شو، مالي لحاظ نه هم ښه شو، سهولتونه په افغانستان کې لږ څه جوړ شول. اوس ماشاءالله ډېر زیات ښه یو، تخنیکي لحاظ نه هم سترې لاسته راوړنې لرو، مالي لحاظ نه هم سترې لاسته راوړنې لرو، اداري هم سترې لاسته راوړنې لرو. ماشاءالله دا لوبډله مو ځوانه ده، ځوانه انرژي ده، ټول بااستعداده لوبغاړي دي، هغه د پرفارمنس او کارکردګي ټول ولس ویني، تاسو وینئ. نو اوس داسې موږ په هغه وخت صحیح ده چې موږ تاسو به هم لیدلی، موږ په دوه نړیوال جامونو کې ګډون وکړ، یو د دوه زره دولس وو، یو د دوه زره لسم وو. صرف موږ دې ته هم خوشحاله وو چې چا خبره خالي ګډون پکې کوو، په سکرین په سفر راځو، د ګټلو خوب مهم نه شو، خوب مهم نه لیدی، فکر مهم نه کاوه. ولې اوس الحمدلله هغه څنګه چې راشد ویل، اوس چې هر رکا هر غټلو وړې لوبډلې سره موږ سیالۍ کوو، مسابقه کوو، موږ وایو چې وهو بیا او دغه سیالۍ به موږ ترې نه ګټو. افغان ولس
لخوا د دغه بریا نمانځنه به هم تاسو لیدلی وي چې په ننګرهار، خوست، همدارنګه په نورو ولایتونو کې په څه ډول باندې افغان لوبغاړي تشویق سول، افغان لوبغاړو ته دعاوې وشوې، دا څومره ګټورې ارزیابي کوئ؟ اور موږ لوبغاړي همیشه وایي او همیشه دغه دوی په خپلو ولسو په خپلو خلکو باندې د افغانستان د کرکټ په مینهوالو باندې حسابوي، همیشه ترې دعاوې غواړي، همیشه ترې نه تشویق او سپورټ غواړي چې تاسو موږ سپورټ کوي. موږ هم دغه له ولسونو د افغانستان له خلکو غواړو د کرکټ په مینهوالو چې خپله لوبډله سپورټ کوي، خپلو لوبډلې ته دعا وکړي، تشویق یې کوي او تاسو به انشاءالله نه مایوسه کوي. دوی خپل زیار او زحمت باسي، تاسو ته به ویاړونې افتخارونه راوړي. غټه خبره ده چې په داسې افغانستان کی مختلف ولایتونو کی جشنونه لمانځل کیږي، د دې سیالیو د دې مسابقو د ګټلو ډیر زیات په باندې خوشاله یو، ځکه چې ولس له کرکټ سره ډیره زیاته مینه لري، ډیر زیات نفوس په افغانستان کې له کرکټ سره مینه لري، له خپل اتلانو سره مینه لري. او دا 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 د موږ لپاره د یو قوت نقطه ده چې ماشاءالله کرکټ بورډ او د افغانستان کرکټ ټیم ملي لوبډله اتلان دومره تشویق کوونکي لري، دومره ډیر ملاتړي لري، دا د موږ لپاره ډیره غټه خبره ده. حتی تر دې چې اشرف صاحب ننګرهار څخه زمونږ همکارانو سره خلک خبرې کولې، ویل چې اختر ته دومره نوم خوشاله شوی چې کله مې ولیدل چې نوین الحق آخري وکټ د بنګلادیش وخت سره او افغان اتلانو بریا وخت سره، چې ما د اختر همغه ورځ نه له همغه لحظې څخه شروع شوی دی. بل بحث دا دی چې کچیر وګورو د مشتاسې د افغانستان خلک، د کرکټ مینهوال، د افغانستان ولسونه هم په دې ارزښت باندې پوهیږي چې افغانستان نیمه پای لوبې ته ځي، دې ارزښت باندې پوه دي. په کرکټ باندې ماشاءالله اوس ډیری د افغانستان خلک، د افغانستان د کرکټ مینهوال پوهیږي، په دې ارزښت هم پوهیږي. سیمی فاینل ته تک دا وړوکې خبره ده که غټه، ډیره ستره خبره ده. دوی هم پوهیږي، موږ هم پوهیږو، دا یو ډیر ستر تاریخ دی. اشرف صاحب، همدغه خبره چې تاسو ورته وکړه چې نن ورځ دا درک شوې ده، یعنی ستاسو په آن هم چې نن ورځ کرکټ په افغانستان کې هر کور ته رسېدلی، یعنی د غوړېدو په حال کې دی، کېدای شي دا په دې باندې تاثیر وکړي چې د افغانستان راتلونکی کرکټ نور هم ځوان شي، نور هم استعدادونه راوغوړېږي؟ هو، انشاءالله د استعدادونو د مخته راتګ یا هغوی ته د چانس ورکولو کرکټ بورډ دروازې ټولو ته خلاصې دي. تاسو وینئ چې که ابدالیانو کې هم موږ د ملي لوبډلې د باکا په حساب باندې غواړو چې پلیر تیار یې کړو، تکړه یې کړو. ملي لوبډله مو هم ځوانه ده، په داخلي کرکټ کې هم معاشات او هم ورته میچ پیسونه لوړ کړي دي، هلته هم ټول حق چې ده حقدار ته سپارو. نو دغه شوق او علاقه د ځوانانو تر منځ لا زیاته شوې ده چې کرکټ بورډ حق د چا نه خوري، یا وګوره چې ملي لوبډله هم ځوانه ده، ابدالیانو هم ده، د الف لوبډله یا په داخلي کرکټ کې فرسټ کلاس لیستي غټې سیالۍ دي. دغه شوق او علاقه نور لا زیاته شوې ده، او په وروستیو کې چې دغه لاسته راوړنې ګوري په ملي سطح باندې، ستر د دنیا ستر جمونه مو مات کړو چې نړیوال جامونه ګټلې دي، له دې سره دغه شوق او علاقه لا زیاتېږي. او دې کې خو شک نشته چې اوس په افغانستان کې تر ټولو زیاته مشهوره لوبه یا سپورت هغه کرکټ دی، که هغه په سمت شمال کې دی، که هغه په جنوب کې دی، که په مشرقي او که په لویه پکتیا لوی کندهار طرف ته، په ټول افغانستان کې د کرکټ مینهوال شته. زه د کندوز ولایت یم، د موږ تاسو تاجک ورونه د کرکټ مینهوال دي، موږ تاسو ازبک ورونه د کرکټ مینهوال دي، ماته مبارکي رالیږي، د موږ تاسو هزاره ورونه یې رالیږي په داخل او په خارج کې، یعنی ټول له کرکټ سره مینه لري، ټول په کرکټ حسابوي او د کرکټ خاص مینهوال دي، خاص ملاتړي دي. اشرف صاحب، د راتلونکي لپاره چې نور هم وکولی شي دغسې لوبډله وکولی شي، نور راتلونکو جامونو کې ښه وځلیږي، ځکه له دې څخه وروسته چمپیون ټرافي په مخ کې لرئ، څه بلان او پلان لرئ؟ کرکټ بورډ څه کوئ؟ نور لوبې هم په لاره اچوئ؟ وو له خیر، کرکټ بورډ پلان لري چې زمبابوې سره بنګلاديش سره سیریز لرو راتلونکو میاشتو کې، یو ټیسټ سیالۍ له نیوزیلند سره لرو، له زمبابوې سره هم سږ کال سیریز لرو، بیا خپلې داخلي سیالۍ لرو، د ګریډ ون سیالۍ لرو 500 اووریزه، بیا د زرغون جام سیالۍ لرو. مخکې دغه میچونه یا دغه ما چې یاد کړ، دا به ټول د چمپیونز ټرافي یا د اتلانو د جام نه مخکې چې ښه تیاری هم پکې ونیول شي، د لوبغاړو فټنس هم ښه شي او ښه فوم او ریدم کې راشي هلکان، میچونه وکړي له خیره سره، چې ښه تیاری د اتلانو جام لپاره چې کوم پاکستان کې ترسره کیږي هغه ته ښه پریپریشن او ښه تیاری وشي. بس همدا دی چې
د افغانستان یوازې بنگلاديش سره به یو سیریز کوي تر چمپیون ټرافي پورې. زمبابوي سره هم سیریز لرو او له نیوزیلند سره هم یو ټیسټ چالي لرو، بیا خپل یو څو دوه درې ټورنمنټونه داخلي لرو. شپږیزه کې به هم همدغه اتلان چې نن ورځ افغانستان تر نیمه پایلې ورسولی و انشاءالله جو اوزگار لوبغاړي چې خارج کې چې انشاءالله ټول برج په شپږیزه کې به ګډون کوي، کاغه د مشتاسي ډیر ستر لوبغاړي دي یا د متوسط دي، انشاءالله ټول به راځي شپږیزه کې به ګډون کوي شرکت کوي په افغانستان کې. تاسو ورسره د لوبغاړو سره چې خبرې کړي دي شپږیزه بحث مو سره مطرح کړی چې راسي په افغانستان کې دوی سر لوبه وکړي. وو تاسو ولیدل بعضې لوبغاړي خو په آی پي ایل کې مصروف وو، که چیرې هغوی مصروف نه وو هغوی هم د خوشتپې کانال په نوم چې موږ شلې ورځې د زونونو په سطحه ټورنمنټ کو دې ته هم راتلل. شپږیزې ته به انشاءالله حتمن راځي، د مشتاسي د افغانستان په سطحه ستر ټورنمنټ دی، ټول به انشاءالله پکې ګډون کوي. خاص اشرف صاحب پلان څه وخت د کرکټ بورډ ورته څه شپږیزه څه وخت پلان راچول کیږي؟ اگست کې انشاءالله ورته پلان دی چې موږ شپږیزه په لاره واچو. تاریخ نه دی معلوم لا تر اوسه پورې، هغه خو لا ورته وخت شته، دغه کمیټه جوړه ده انشاءالله، وخت او تاریخ هر څه به انشاءالله ورته انتخاب کړي. بل د افغانستان د پریمیر لیګ سیالۍ چې دي ای پی ایل، هغه هم څه کال کیږي، ځکه راشد څه کال افغانستان ته راغلی او د غوښتنه همدا وه چې باید زمینی ډېر برابر شي تر څو پر لوبغاړي ډېر وچلیږي، هغه خپل استعدادونه نور هم قوي کړي چې وکولی شي په نړیوالو سټیجونو کې نړۍ ته ستر قدرتونو ته ماتې ورکړي. و داخلي کرکټ موږ لپاره ډېر زیات مهم ده چې د لوبغاړو پکې ښه تیاری او ښه آمادګي وشي او دلته پکې وځلیږي، زیات میچونه وکړي، ځکه خو موږ یو څو ټورنمنټونه زیات کړي دي. قوشتپې کانال په نوم ټورنمنټ هم موږ زیات کړی، زرغون جام ټورنمنټ هم موږ زیات کړی ده، درې ورځنۍ سیالۍ چې په سر بال باندې کېږي هغه هم موږ زیات کړی ده، د نولس کلنو لپاره یو ټورنمنټ هم زیات کړی ده. شپږیزه به هم انشاءالله په لاره اچوو. ای پی ایل ته هم موږ څو ځلې ویلي دي تاسو سره چې کومه مصاحبه تېر ځلې موږ کړې وه، هم ویلي وو چې کمیټه جوړه ده، بعضې کارونه مخې ته تللي دي. انشاءالله آی پی ایل به ای پی ایل به هم انشاءالله کوو د سږ کال په اخرو میاشتو کې، یا روان کال په لومړنیو میاشتو کې انشاءالله. د کرکټ بورډ د ادارې د مشر په توګه او همدارنګه چې له ولس او لوبغاړو سره په اړیکه کې یاستئ، له عام ولس څخه د دې ادارې د مشر په توګه غوښتنه څه ده او همدارنګه له لوبغاړو څخه د دې ادارې د مشر په توګه غوښتنه څه ده؟ له ولس هم غوښتنه ده، لکه څنګه چې خپل لوبغاړي خپل اتلانې هڅولي دي، ملاتړ یې ورڅخه کړی ده، دعاګانې ورته کړي دي، همدې ته دې همدغسې دوام ورکړي، خپل لوبغاړو دي په دعاګانو کې یاد وساتي او ملاتړ دې وکړي، تشویق دې کړي، لکه څنګه چې کړي دي د خلکو نه بغیر یا د افغانستان د کرکټ د مینوالو نه بغیر. مطلب دوی دغه خپل اتلان ډیر زیات هڅولي دي، ډیر زیات په دواګانو کې یاد ساتلي دي، ټول ملت ټول ملت همدې ته دې همدغسې دوام ورکړي، خپل لوبغاړي د په دواو کې یاد وساتي، تشویق دي کړي. له لوبډلې نه مې دا هیله ده، لوبډلې نه مې دا غوښتنه ده، لکه څنګه چې دوی په تیرو درې څلورو سیالیو کې څه رقم په کوم جذبه سره دوی لوبه کړې ده یا په کوم پلان او پروګرام سره چې دوی لوبه کړې ده، همدې ته دې دوام ورکړي، انشاءالله راتلونکي سیالۍ هم ګټو او موږ په خپلو لوبغاړو باندې باوري یو، خپلو لوبغاړو باندې باور لرو، د دوی په استعداد باور لرو، انشاءالله چې سیمی فاینل به هم ګټو او فاینل ته به وځو. وروستۍ پوښتنه کوم، د یو لوبغاړي په توګه راته ځواب راکړئ، نه د ادارې د مشر په توګه، تاسو که لوبه کې وی او غوښتل مو له چا سره لوبه کوي؟ ساوت افریقا، انګلستان، هندوستان، چا سره به تاسو زړه دی ته وچې د هغوی سره تاسو لوبه کوو سیمی فاینل کې ترنه فاینل ته ولاړ شئ؟ څه رقم چې دغه درې څلور سیالۍ ګټلې دي په همدې دوام سره دې په دوام. بله بله، څنګه چې موږ یعنې داسې ټیم څنګه پرفارمنس کوي، څنګه چې لګیا څومره چې عالي پرفارمنس کوي، نو دا به مې غوښتل چې له انګلستان سره مو مسابقه شوې وای چې هغوی ته مو شکست ورکړی، هغوی مو مات کړی وای او موږ فاینل ته وتی وای. هندوستان سره د تاسو فاینل کې مخامخ، هندوستان سره مخامخ شو، بیا به څنګه وي؟ ایا فکر کوي هندوستان ماته ولای شو؟ ګوره، ما مخکې هم په خپلو خبرو کې ویل، اوس خو ماشاءالله موږ لوبغاړو هغه څه وکړه چې ټوله دنیا ټوله نړۍ ورته حیرانه ده، اوس هر لوبډلې ته شکست ورکوي. سم ما درته چې موږ کچیر ښه کرکټ وکړو، ښه منظم کرکټ وکړو، هغه پلان عملي کړو، کوم پلان چې ورکول کېږي، زیار او زحمت وباسو، لکه څنګه چې دوی وویست وطن او افغانستان ته لوبه وکړو، هر لوبډلې ته ماته ورکوي، هغه که هندي که آسټرالیا ده که انګلستان.
وروسته پښتنه دا چې امیر خان متقی د افغان لوبډلې لوبډل مشر راشد خان سره خبرې کړې، حتما تاسو هم اوریدلې وي. هغه هم څرګنده کړې چې بریالیتوب سره مخ ته ولاړ سي او د ملاتړ ژمنه کړې. ملاتړ څومره دی؟ ملاتړ خوشته دی، لوړ پوړو چارواکو له کرکټ سره ملاتړ شته او همیش د کرکټ ستاینه کوي. لکه څنګه چې نن تاسو ولید په هغه ویډیو کې چې متقی صاحب راشد خان ته مبارکي وایي، یو ډیر زیات خوشحاله یو، لوبغاړو ته خپل سلام لیږي او د ملاتړ غږ ورباندې کوي. ورته خوشحاله چې تاسو د افغانستان استازولي کوي او ویاړونه افتخارونه د ملت ته راوړئ. ټولو خبرې تاسو واورېدل. همداسې د موږ نور مشران، محترم مشران هم چنان په کرکټ باندې حسابوي. تیر ځل موږ خلیفه صاحب خوا ته تللي وو، هغه هم په کرکټ باندې ډېر حسابوي او د کرکټ ډېر زیات ملاتړ کوي. همداسې د رئیس الوزرا صاحب دفتر، نور محترم د موږ تاسو مشران ټول له کرکټ سره، انس حقانی صاحب خصوصا د کرکټ ډېر زیات ملاتړ دی او موږ ته ډېر زیات خیر رسېدلی دی په ډېرو کارونو کې. دولت له موږ سره همکار دی په ډېرو چارو کې، که هغه په امنیتي چارو کې، که موږ ته د میدان او د ټورنمنټونو لپاره سیکورټي په کار یې څه نورې داسې منډې، نو موږ سره ډېر زیات همکار دی حاکم نظام. ډېره زیاته مننه کوم اشرف صاحب چې وخت مو راکړی. کور مو ودان. په دې هیله چې افغانستان په نړیوال شل اوریز جام کې تر فاینل پورې ورسیږي، حتی افغانان تمه لري چې جام له ځان سره راوړي. لنډه دمه د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. دا چې نن ورځ د افغانستان د کرکټ لپاره تاریخي ورځ ده، ځکه د لومړي ځل لپاره د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله نیمه پای لوبې ته تللې ده او هلته به د څلور ټیمونه چې افغانستان، هندوستان، انګلستان او ساوت افریقا به هلته لوبه ترسره کوي او څوک به بریالی کیږي چې له سمی فاینل څخه فاینل ته ولاړ شي. دا به د وخت سره ځوابیږي. افغانستان له ساوت افریقا سره په سیمی فاینل کې لوبه کوي او هندوستان به له انګلستان سره لوبه کوي. افغانستان په کور دننه دغه بریا ډیره ولمنځل شوه، خلکو ورته خوښي ښکاره کړه. هماغه ډول چې د کرکټ بورډ چارواکو هم وړاندې په خبرونو کې ورباندې بحث وکړ چې ولس مینه ده چې له کرکټ سره لري او کرکټ پراخ شوی دی. ننګرهار یو له هغو ولایتونو څخه دی چې نن ورځ د کرکټ مینوال تر ډیره پکې هلته د خلک مینوال دي او نن ورځ هم د په انځورونو کې ولیدل شول چې زرګونه کسان لوبې لیدو ته راغلي وو. له لوبې لیدو څخه وروسته تجلیل یا لمانځنه هغه څه وه چې په بسیاري ډول باندې هلته ولمانځل شوه. دا چې نور په ننګرهار کې څه وسوه، دا تجلیل څه رقم و، د خلکو مینه له کرکټ سره څه ډوله، په دې مورد باندې بس کوو. په ننګرهار کې زموږ خبریال محمود نعیمی را سره ده. محمود، مننه چې وخت مو راکړی دی. په ننګرهار کې د چې تاسو پوښښ ته هم ورغلي وی، د خلکو مینه له کرکټ سره اول څومره ده او همدارنګه نن سهار ورځ د ننګرهار میشتو څه ډول پیل کړی ده؟ ډېره زیاته مننه. لومړی تاسو ته سلامونه او اریانا ټلویزیون ټولو کارکوونکو ته، او بیا د افغان ملي لوبډلې د اتمې مرحلې دویم بریا ټولو افغانانو ولس ته مبارکي وایم. واقعیت لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د افغانستان ټول ولس د کرکټ سره مینه لري او بالخصوص ځانګړی ډول د ننګرهار ولس. نن چې مونږه څنګه ولیدل، دومره مینه وه ورسره چې نن سهار تر څلور نیمو نه تر دولس یوې بجې پورې د جلال آباد ښار په څلور لارې کې په بېلابېلو هټیو کې او په بېلابېلو دوکانونو کې تلویزیونونه ته ناست وو. د لوبه د اریانا تلویزیون له خلکو یې ننداره کوله. واقعیت چې ډېر په جوش دا خلک ولولو باندې راغلي وو او دمدا دعاګانې کولې. د ټولو هیلې همدا وې چې دعا وکړي خپله لوبډلې دپاره، او هماغه وشول چې د دعاګانو ځای ونیو او بریا م خپله کړه. او د بریا وروسته واقعیت دلته ډېرې زیاتې خوشحالیانې ځوانانو وکړې. دلته نه یوازې ځوانان، بلکې موږ چې وکتل دلته د عمر خوړلي سپینګیري مشران هم پکې راغلي وو، واړه ماشومان راغلي وو. دلته یې خوشحالیانې کولې، پټاقې یې بادولې، همدغسې یو بل ته د مینې غاړې ورکولې. واقعیت ده چې ډېره زیاته مینه یې کوله او خپله لوبډله یې تشویقوله. دعاګانې یې همدا کولې چې سیمی فاینل ته لاره پیدا کړه، او دعا هم دا کوي چې فاینل ته لاره پیدا کړي.
نمی صاحب تاسو سهار د لوبي د لیدو جریان څخه خلکو توارغلی څومره کسان ننګرهار کې تقریبا راټول شي و چې دغه لوبي حالته کتله او همدارنګل مانځنه څه ډول بیا کوله وقت زه چې کله له کوره ووتم او دغه ساحې ته تلم ښار ته دننه کېدم د کور شاوخوا په کلو کوڅو کې دوکانونو ته خلک ناست وو په حجرو کې ناست وو تر څو چې زه ښار ته رسېدم واقعیت ده چې په هر ځای کې ما دا په سلګونو کسان ولیدل خو چې کله لوبه شروع او د خبراتو سلولارې ته ورسېدم هلته په لوی سکرین ته چې دا خلک ناست وو نو واقعیت ده چې په زرګونو کسان ناست وو سلولارې ټولې بندې وې او حکومتي چارواکو قدا کړې وه چې سلور دروازې د تلاشۍ چوک د پښتونستان واټ د ملنګ جان واټ او د بانک مخه دا ټول لارې بندې کړې وې او د ولس ته یې د سیل زمینه برابره کړې وه چې ننداره کړي او لوی سکرین ته ناست وو دوی ډېر په خوشحالۍ ناست وو او واقعیت ده چې خلکو خپلې موټرې په شا ته یې ودرولې وې بغل ته ځینې چې پکې دننه په واقعیت چې په زرګونو خلک راغلي او ډېر په خوشحالۍ سره دغه ورځې ولمانځله لکه تیر ځلم چې دا لاسټرلیا لوبه وګټله نو دلته د بادام احمدزي په نامه یو ټولنیز فعال و چې دلته یې مټایان وویشل او تر سهر نه تر ماښامه مټایان ویشنه کوله بېلابېلو ځوانانو خپلې هغه بریاوې په دغه ډول یعنی نن ورځ هم د ننګرهار کې وضعیت هما ډول و لکه د استرالیا چې آیا دلته بیا هم دغه شیرینی توکي چې دي شیرینی باب په خلکو باندې په وړیا ډول د خلکو لخوا وویشل شول دا دا نن ورځ خو د هغې نه په یو په څو چنده ډېره زیاته وو ولې چې شیرینۍ ته څوک پاتې نه شو هر سړی دا و چې بس غاړه ورکړي که څوک شربت والا او که څوک برزه والا هلته ولاړ وو هغې خپل د خوشحالۍ نه د شربت او استریمان د ځوانانو هلکانو ته یې ورکوله او د خلکو ته یې ورکول چې څه و هر څه ختم شو دومره مینه او ولولې سره دی ولاړ وو تاسو چې هلته خلکو سره بیا خبرې کولې د خلکو نارې څه وې د خلکو نارې همدا وې چې په افغان لوبډلې تشویقوله او همدا دعاګانې کولې چې لومړی خو دغسې و چې ویره دوی سره احساس شوې وه چې خدای ناخواسته لوبه بای نه کړو خو چې کله د لوبې همدا دعاګانې او چغې حتی چې خلکو جړاګانې کولې دلته یعنی د خلکو له خوا څخه د بریا په خاطر ژړاوې وې بالکل نمی صاحب د احساسات وخت دقیقاً ټول په د بریا ته خوښ دي او ټولو خلکو غوښتنه هم همدغه وله لوبغاړو څخه لوبغاړو هم محنت او خواري وکړله تر څو پورې افغانستان نوم تر دغه ځایه پورې رارسولی دی چې نن ورځ د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله په ډېر نړیوال شراوریز وډ کپ کې هغه څه ډول لوبیږي احساسات مو د ټول خلک درکوي خو د خلکو په ځانګړې توګه د کرکټ د مینوالو له لومړۍ څخه چې کله افغانستان هلته د رن کم یعنی منډې کمې او توپونه زیات وو په هغه وخت کې ویره یوه همدا وه چې دا لوبه خوانهخواسته افغانان ونه بایلي هلته چې تاسو خبرې کولې خلکو احساسات څه ډول وه انګېزه وروسته بیا څه ډول شوه چې کله لوبه وګټل شوه د خلکو انګېزه دا وه لکه مخکې چې ما تاسو ته یادونه وکړه لومړی چې دا لوبه د خطر سره مخ وه نو ډېری خلک دغسې وو چې په سترګو اوښکې وي او شاړه ولې وه سکرین ته شاړه ولې وه خو چې کله یې بریا خپله کړه یو غال به غال شو چغې شوې یو بل ته یې غاړه ورکړې د خوشحالۍ مونږ پخپله هم په هغه صحنه کې وو مونږ پخپله په ځان پوه شوي نه وو خو چې د دې خلکو او د ځوانانو دغه مینه وکتله مونږ ته ژړا راغله ماته واقعیت دی چې د ژړاګانو سره یې غاړه ورکوئ نو دلته چې څه دوکانداران ولاړ وو هغه هټیوال ولاړ وو او که د شربتو والا ولاړ وو ګرمي زیاته وه دلته زیاته نو دې شربتونه ولا ورکړل هغه اسکریمونه والا چې ولاړ وو اسکریمونه پکې په خلکو تقسیم کړل نور همدا هلکونه وو تقریبا تر یوې بجې پورې د مخابراتو سلولارې ټپ تړلی وو تاسو وروسته چې بیا خلکو سره په ځانګړي ډول ولیدل سپینګیرو سره مو ولیدل احساسات د سپینګیرو د عمر خوړلو څه وو واقعیت چې بل د سپینګرو سره چې څومره موږ وکتل او خبرې ورسره وکړې د هغې خبرې موږ ته لا روحیه راکړه ځوانانو ته روحیه ورکړه چې ځوانان څه کوي چې هغه عمر خوړلي خلک هم دومره تشویقولو خپله لوبډله چې موږ ورته حیران پاتې وو چې دغه عمر خوړلي کسان ناست دي او لاسونه یې پورته کړي او همدا دعاګانې کولې چې خدایه بریا ورکړي بریا ورکړي چې داسې خلک هم پکې وکتل مشران چې جړېدل د خوشحالۍ نه د خوشحالۍ جړېدل
د پټولنیزو رسنیو کې خپره شوي انځورونه او همدارنګه تاسو کوم کو ورکړي همدا خبره وه چې د خلکو د احساساتو مسئله وه، حتی تر دې کچې چې ځینې ویل چې اختر دومره نه خوشحاله شوي لکه د بریا ته خوشحاله شوي. بالکل بالکل همدغه ویلې چې اختر ته دومره نه خوشحاله څومره چې دې بریا ته خوشحالي وو. نو نه یوازې ننګرهار نه، همدغه لوبې کتو دپاره د ولسوالیو ځوانان هم راغلي وو، بېلابېلو ځایونو ته راغلي وو، یا چا خپلوانو کره راغلي وو، یا هم دلته چوک ته راغلي وو سلولرې ته. نو دغه تلویزیونونه یې دغه لوبه ننداره کوله. تاسو په ختیځو ولایتونو کې د ننګرهار ورآخوا کونړ څخه هم ځینې راپورونه خپاره شوه، د کونړ څخه معلومات لرئ چې هلته لمانځنه څه ډول وه؟ التم با عادی ډول مزل او سټ ډول چې په ننګرهار کې وشو، نو هغه ډول په نور ولایتونو کې دغه زمينه نه ولا کدا سي. خو بیا هم په هټیو کې په دوکانونو کې په بیلابېل ځایونو کې دغه ستړنو نه هیڅ او خوشاله نه ځوانانو کول او تر هغه وخت پورې ما ذکر پورې اوس هم چې موږ سمره ارتباط ونیو دي ولایتونو سره، اته اوس هم هغه خوشاله نه مانځي او خاطر راوتی دي الکان او خپل دغه ډول خوشاله نه مانځي. د بل باستر چې یو خبره خلک کوي چې د هوایی فایرونو مسأله وه چې خلک وایي هر کله چې کرکټ کتل کېده او دغه مسأله به راپورته کړه، دا ځل خو به هغه نه وه؟ نه، لویه خوشبختي همدا وه چې دا ځل بریا کې هېڅ ډزې نه دي شوي. که څه هم په دې ښار مېز کې ځوانان دي، دا پټاقې ډزولې دي، هغه پټاقې دي هغه آلې چې په ډز آواز کوي دغه استعمال کړي دي، خو لیکن د ډزو هېڅ قسمه دلته ډزې نه دي شوي. خو خو به همدغه وه چې بدبختي همدغه چې کله به چې ډزې وشو انسانانو ته به زیان واوښتو. او نو دا ځل ډېر په توپیر باندې دغه ورځ باندې منځل شوه. چارواکو سره به هم تاسو کتلي وي، چارواکو نظر به مو هم اخیستی. چارواکي څومره خوښ دي د بریا ته؟ واقع ده چې چارواکي هم په دې بریا خوښ دي. چارواکي دومره خوښ دي چې هغې احساسات کنټرولولی نه شي. څومره چې دلته ځینې مسؤلین مونږ ولیدل چې دغه نندارې ته راغلي وو، ننداره کوله، لوبه یې ننداره کوله له رڼا ټلویزیون څخه، نو واقع ده چې د هغې احساسات هم د ځوانانو نه هم پورته وو، ولې چې هر افغان دغه یو احساس لري د لوبې او دغه بریا دپاره په تمه ناست وو. او دغسې ټیم ته یې ماتې ورکړې چې هغه د نه ماتېدو هغه ځان ته به ځان ویلې، خو لیکن دغه بریا ولسونو ته روحیه ورکړه د لا پرمختګ دپاره او ځوانانو دپاره یې دعاګانې وکړې. د ولسونو سره د خلکو سره تا خبرې وکړې، تمه یې څه وه چې په نیمه پایلوبه کې هم د ساوت افریقا سره لوبېدل ورته افغان لوبغاړو ته اسانه کار دی؟ بالکل، دا نننۍ لوبه چې وکتله او د استرالیا سره تېره لوبه یې وکتله، واقع ده چې زموږ لوبغاړي پیاوړي شوي دي، هغه منیجمنټ یې برابر دی، د دې هغه اتفاق د دې لویه خبره ده چې باید د لوبغاړو ترمنځ یووالی وسي او انشاءالله یووالی راغلی دی. دغه ولسونه هم په دې پوه دي چې زموږ ټیم کولی شي چې یو قوي ټیم رامات کړي، لکه استرالیا غوندې ماته کړه او د بنګلادیش غوندې ټیم یې رامات کړه. نو انشاءالله امید دا دی چې وایي ویسټ انډیز هغه ساوت افریقا به ماته کړي او دغسې نور ټیمونه. ډېره زیاته مننه کوم نعیمي صاحب چې وخت مو راکړی دی. شاره اوسې، ډېره زیاته مننه. له دې سره موږ د نن شپې خبرونه هم په همدې سره پای ته ورسېده. مالتیا مو نړۍ مننه، تر بیا مو عمل شه.